الجبروت عن شوائب النقص وسباته، والصلاة على نبيه المؤيد بساطع حججه وواضح بيناته، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه هداة طريق الحق وحماته. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعزاء كلها تفكر اللسان فتقول: اتق الله فينا فإنما نحن بك، فإن استقمت استقمت وإن اعوججت اعوججنا. صدق الله العظيم. عزتمند محترم لقمان حکیم سے خبر روانه وه چې هغه ارشاد فرمایي د 4,000 پیغمبرانو سره ما ملاقات کړی دی، د هغوی نه چې کوم ما فیض حاصل کړی دی د هغې خلاصه هغه په یو څو خبرو کې بیان کړې وه. اولنۍ خبره د هغې نه دا وه چې کله په مانځه باندې ودرېږې د خپل زړه دهان او خیال ساته چې زړه دې بل طرف ته متوجه نشي، مطلب الله پاک طرف ته زړه متوجه ساته. دویمه خبره دا وه چې بله خبره د هغې نه دا ده چې کله ته د چا کره لاړ شې نو ته د خپل نظر چې دی نو هغه حفاظت کوه، او دغه رنګې چې کله ته په مجلس کې ناسې نو ته د خپل ژبې چې دی نو هغه حفاظت کوه. درېیمه څلورمه خبره ده. نو اولنۍ خبره چې کله انسان د چا کره لاړ شي میلمه شي په یو کور کې، نو لقمان علیه السلام د خپل نصیحت خلاصه دته بیانوي چې ای بنده ته د دغې کاله کره چې دی نو هغه لاړې ته میلمه یې په دغه ځای کې ته د خپل نظر حفاظت کوه، ته هلته چې دی نو هغه غیر محرم زنانو ته چې دی نو هغه مه ګوره. نو د دې مفهوم چې دی نو هغه وسیع دی، مطلب دا دی که هغه په کور دننه وي غیر محرم زنانه دي د هغوی نه نظر چې دی نو ښکته ساته، که د کور نه بهر دی په لاره کې روان یې د خپل نظر چې دی نو هغه ښکته ساته، په بازار کې روان یې د خپل نظر چې دی نو هغه ښکته ساته. هم قرآن مجید کې الله پاک فرمایي وقل للمؤمنین، ای پیغمبره ته ووایه مؤمنانو ته یغضوا من ابصارهم چې د خپل نظرونه ښکته وساتي، ویحفظوا فروجهم او د خپل شرمګاهونو حفاظت وکړي. مؤمنانو ته چې دی نو دا حکم دی ای مؤمنه ای بنده ته خپل نظر چې دی نو هغه ښکته ساته، که هغه په کور دننه وي که هغه د کور نه بهر وي، که ته په لاره روان یې که ته په بازار کې که ته په دکان کې، ای مؤمن بنده ته خپل نظر چې دی نو هغه ښکته ساته. خو د دې سره سره وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن، ای پیغمبره مؤمنانو زنانو ته هم ووایه یغضضن من ابصارهن چې دوی خپل نظرونه هغه ښکته ساتي، که هغه په کور دننه وي که هغه د کور نه بهر وي که هغه په بازار کې وي که هغه په لاره کې وي، دوی به هم خپل نظرونه چې دی نو هغه ښکته ساتي. ویحفظن فروجهن، دوی د خپل شرمګاهونو هغه د حفاظت کوي، یعنې دوی د خپل ځان حفاظت کوي. ولا یبدین زینتهن، خپل ښایست چې دی نو هغه د دې نه ښکاره کوي. بل آیات کې راځي ولا تبرجنا تبرج الجاهلیت الاولى، تاسو چې دی نو هغه د جاهلیت د زنانو په شان بهر ته چې دی نو هغه مه راوځئ چې خپل ښایست چې دی نو هغه پردو خلکو ته ښکاره کوي. نو زنانو ته هم حکم دی چې تاسو نظرونه ښکته ساتئ، نارینهو ته هم حکم دی چې ته خپل نظر چې دی نو هغه ښکته ساته. ځکه کله چې نظر ښکته ونه ساتلی شي
نو دا نظر داسې څیز دی چې دا د ټولو ګناهونو چې دی نو هغه جړله ده. اول چې دی نو هغه نظر ولګي په غیر محرم زنانه باندې، د هغې نه بعد چې دی نو په زړه کې تمنا او ارزو خواهش پیدا شي. بیا لاس چې دی نو د هغې مدد کوي، خپې چې دی نو په هغې کې مدد کوي، څومره اعضا چې دی نو بیا استعمالیږي، نور څومره ګناهونه کېږي، د هغې ټولو جړله چې دی نو هغه نظر دی. نن بدنظري چې دی نو هغه عام شوي ده. نن ګناهونه عام دي، په معاشره کې ګناهونه عام دي. د هغې وجه چې دی نو هغه هم بدنظري ده او هم دغه بنیادي وجه ده چې شریعت په اول په دغې بنیادي وجه باندې چې دی نو هغه پابندي لګولې ده چې ته خپل نظر چې دی نو هغه په غیر غلط ځای کې مه استعمالوه، ته خپل نظر چې دی نو هغه حفاظت کوه. د ګناهونو جړله درې څیزونه دي. یو په هغې کې چې دی نو هغه شهوت دی او شهوت پیدا کېږي د بدنظرۍ د وجې نه. نو د نظر حفاظت، کله چې یو بنده د نظر حفاظت نه کوي، د ده په زړه کې چې دی نو د هغې د بدنظرۍ چې دی نو هغه ظلمات تیارې هغه چې دی نو هغه پیدا شي او د هغې نتیجه دا وي چې د ده آخرت طرف ته دهان نه کېږي. د ده د آخرت طرف ته د جنت چې څومره کارونه وي هغې طرف ته د ده دهان نه وي، نه د ده منځونو طرف ته دهان وي، نه د ده تلاوت طرف ته دهان وي، نه د ده نیکۍ طرف ته دهان وي. د ده دهان به همیشه وي د آخرت نه هټ کر دهان به د ده به دهان چې دی نو هغه جنت طرف ته نه راځي، د دهان به مانځه طرف ته نه راځي، د ده دهان به چې دی نو هغه روژې طرف ته نه راځي، صدقو طرف ته به نه راځي، دغه رنګې تلاوت طرف ته به نه راځي. څومره نیکۍ دی هغې طرف ته به د ده دهان نه راځي، بلکې د ده دهان به ځي هغه به بدنظرۍ ته ځي. د ده دهان چې دی نو هغه به ګناهونو ته ځي. وجه چې دی نو هغه هم دغه بدنظري ده چې د دغې بدنظرۍ د وجې نه په زړه کې داسې یو تیاره راشي چې د دې بنده چې دی نو هغه بیا نیکۍ طرف ته چې دی نو هغه توجه نه کېږي. او نن عمومي طور په معاشره کې د دې څیز کمی دی چې نیکۍ طرف ته د دا چا توجه نه کېږي، د چا ډډې نه لګي نیکۍ طرف ته، هغه هم دغه بدنظري چې دی نو اصل وجه ده. ځکه حدیث شریف کې راځي نبی علیه السلام فرمایي النظرة سهم مسموم من سهام ابلیس. نظر چې دی نو هغه سهم یو غشی دی، مسموم زهریله غشی دی. هغه غشی چې هغه په زهرو کې ډېر وخت ایښودلی شوی، کله چې بنده دغه غشی وولي څوک پرې وولي نو یو دی زخمي شي او بل د هغې زهرو اثر په دې بدن کې چې دی نو هغه وچلېږي. نو دا نظر داسې څیز دی نبی علیه السلام فرمایي سهم مسموم من سهام ابلیس، دا یو زهریله غشی دی من سهام ابلیس، د ابلیس د غشو نه. ابلیس سره چې دی نو د ګناهونو ډېر غشي دی، یو د هغې نه زهریله غشی چې دی نو هغه بدنظري ده. بیا فرمایي نبی علیہ السلام من ترکها من مخافتی، الله پاک فرمایي من ترکها چا چې دا بدنظري پرېښوده من مخافتی زما د یېرې د وجې نه د دې نه ویرېدو چې سبا به زه الله پاک ته پیش کېږم، سبا به زه الله پاک ته مخامخ کېږم، زه به الله ته څه جواب ورکوم، د دې یېرې نه چې دی نو هغه بدنظري پرېښوده نو الله پاک په د ده چې دی نو ابدلته ایمانا یجد حلاوته فی قلبه. الله پاک فرمایي چې زه به د ده دا بدنظرۍ په بدل کې چې دی نو هغه دله داسې ایمان ورکړم، د ده به زړه چې دی نو هغه داسې په ایمان باندې مضبوط کړم یجدو حلاوته فی قلبه چې دی به دغه خپل ایمان هغه خوږوالی چې دی نو هغه په خپل زړه کې چې دی نو هغه محسوس کړي چې دا ایمان څومره خوږ دی، د دې مزه چې دی نو هغه څومره ده، نو ده ته به د نیکۍ چې دی نو هغه خوند او مزه میلاو شي. یو خو دا ده که نه چې مونږ راشو مونځ وکړو، دا مونځ چې دی نو هغه مونږ په طور د عادت باندې وکړو چې راشو بس مونځ وکړو، پته هم ونه لګي چې مونږ مونځ وکړو که ونه کړو بهر ته چې دی نو هغه وځو. خو یو مونځ هغه دی چې یو بنده به کور کې ناست او د ده آرزو دی چې زه به کله جومات ته ځم. بیا چې کله جومات ته راشي د ده دا زړه داسې مطمئن وي چې زه به د جومات کې ناست وی. بیا چې کله دی مونځ کوي دی د مانځه یو رکن ادا کوي، دله داسې خوند ورکوي، داسې مزه وله ورکوي چې دی وایي زه دا مونځ چې دی نو هغه ما کولی. دا هغه د ایمان هغه حلاوت دی چې د ده په زړه کې به پیدا شي. نن دا ډېر ناپید شوی دی. هر سړی ته عادي چې بهر ته به کله وځم، خو چې کله دی بدنظري پرېږدي الله پاک په دله داسې ایمان ورکړي یجدو حلاوته فی قلبه چې د هغې خوږوالی په دې زړه کې محسوسېږي. نو دی چې مونځ کوي دی هره نیکي کوي ده ته به هغې کې خوند او مزه میلاوېږي، دی به د هغې نه ځان نه خلاصوي. بیا نو بل حدیث کې راځي وایي ثلاثة لا ترى کل عین باکیة، هر سترګه چې دی نو هغه په قیامت په ورځ به جړېدونکي الا عین غضت عن محارم الله، مگر هغه سترګه به جړېدونکي نه وي غضت عن محارم الله، کم چې دی نو د هغې څیزونو نه
دغه سترګې او نظر ښکته شو چې کوم الله پاک حرام کړی دي چې دې طرف ته به نه ګورې هغه الله پاک حرام کړی دی نامحرم زنانو ته مه ګوره الله پاک حرام کړی دی نو دغه سترګه چې د دې نه منع شوه دا سترګه به جوړېدونکې نه وعین او بل هغه سترګه حرست فی سبیل الله چې د الله په لاره کې چې دی نو هغه دغه روڼ پاتې شوي دا غړېدلې پاتې شوي پیرې ورکړي بله هغه سترګه ده چې د هغې نه چې دی نو مثل رأس الذبابې د مچ د ماشي د سر عمره چې دی نو د هغې نه اوښکه بهېدلی د یېرې د الله پاک نه یعنې الله پاک یادوي د الله پاک د عذابونو نه یریږي الله پاک یادوي او د ده د سترګو نه معمولي اوښکه لاړه په دغه سترګه به چې دی نو د قیامت په ورځ نه جوړېږي او دغه سترګه به د قیامت په ورځ نه جوړېږي چې کوم دا محارمونه چې دی نو هغه ښکته شوې هغه سترګه به نه جوړېږي کوم چې د الله په لاره کې یخ پاتې شوې دا درې سترګې به نه جوړېږي نورې ټولې سترګې به د قیامت په ورځ جاړي ځکه د قیامت مصیبتونه هغه تکالیف چې کله په بنده باندې راشي نو هر بنده به چې دی نو هغه جوړېدونکی وي هر سترګه به جوړېدونکې لیکن دغه درې سترګې به نه جوړي بل حدیث کې راځي ثلاثة لا ترى أعينهم النار درې سترګې داسې دي چې هغې ته به اور ونه رسي نو د یو حدیث کې دا دی چې دغه سترګې به جوړېدونکې دی بل حدیث کې راځي درې سترګې داسې دي چې هغې ته به اور ونه رسي نو چې کله سترګې ته اور نه رسي خو ټول بدن ته اور ونه رسي هغې کې اولنۍ هغه سترګه ده چې کوم د محاریمو نه ښکته پاتې شوه یعنې بدنظري نه کوي بل هغه سترګه ده چې د الله په لاره کې ویښه پاتې شوه بله هغه سترګه ده چې د الله د یېرې د وجې نه د هغې نه اوښکه چې دی نه هغه وبهېږي دا درې سترګې دي ته به اور ونه رسېږي نو بدنظري د دې نه ځان ساتل حتی الامکان چې څومره د بنده چې دی نو هغه کوشش وي په قصد باندې په اختیار باندې دی بدنظري چې دی نو هغه ونه کړي بلا اختیار چې دی نو هغه نظر ولګي دغه الله پاک معاف کړی د دې نه علاوه چې دی نو هغه معافي نشتی لکه علي رضی الله تعالی عنه ته نبی علیه السلام فرمایي فلا تتبع النظرة النظرة په یو نظر پسې دوباره بل نظر چې دی نو هغه مور پسې کوه فانما لك الاولى وليست لك الاخره ستا لپاره اولنی نظر دی وليست لك الاخره اخرنی نظر ستا لپاره نه دی مطلب په لاره چې دی نو هغه زنانه روان دي او سړی روان دی هغه خیال نشتی بری چې داسې وکتل به زنانو نظر ولګي نو دی اوس نظر ښکته کړي بیا چې دوباره دی ګوري نو په دې ورته ګناه میلاویږي او په اول پیر چې دی نو هغه دی ګناهګار نه دی فانما لک الاولى اولنی نظر تا ته معاف دی ځکه بې اختیار نه د انسان په اختیار کې نشته لا یکلف الله نفسا الا وسعها الله پاک چې دی نو هغه بنده د ده د طاقت سیوا چې دی نو هغه نه دی مکلف کړی خو د دې دا مطلب نه دی چې بعضې کس وایي بس اول پیر مورته داسې وکتل اوس نظر نه ښکته کوم زه به ورته اوس داسې ګورم ځکه اولنی معاف دی اوس دا خو اولنی دی دا خو دویم نه دی دا مطلب نه دی اولنی مطلب دا دی چې کوم ستا په اختیار کې نه دی چې ستا په اختیار کې نه دی تا داسې وکتل نو چې ته ورته اوس بیا داسې ګورې نو دا خو ستا په اختیار کې دی نو کوم بلا اختیار نظر دی هغه معاف دی کوم چې په اختیار کې دی نو هغه معاف نه دی نو دریم نصیحت لقمان حکیم سے فرمایي چې کله ته د چا کره لاړ شي ته د خپل نظر حفاظت کوه نو که دا په کور کې دننه وي او که د کور نه بهر وي د نظر حفاظت چې دی نو هغه کول پکار دی او نن دا نظر دا بدنظري دا دومره سیوا شوې ده چې په کور کې یو سړی ناست دی د ده هم بدنظري کېږي مخکې به په کور کې ناست و د ده نظر به صحیح استعمالېدو بهر به بدنظري کېده اوس په کور کې یو سړی دی په خپله بستره کې دی د ده بیا هم بدنظري کېږي مخکې به چې دی نو هغه علماو جړل په ټي وي باندې چې ټي وي چې دی نو هغه خلک ګوري په هغې کې بدنظري کېږي نن چې دی نو هغه خبره ختمه شوې ده د هر سړي سره دغه ټي وي چې دی نو هغه په جیب کې دی دی چې کله په بستره کې سملي دی دغه ټي وي دغه موبایل چې دی نو هغه راواخلي په دې کې چې کوم بدنظري کېږي هم دغه بدنظري ده پردۍ زنانه په دې کې راځي هم دغه بدنظري ده او نه دا ګناه داسې عام شوی دی چې دې ته څوک ګناه چې دی نو هغه هم نه وایي او خطرناکه خبره دی چې کله ګناه ته ګناه نه ویلی کېږي دا ډېره خطرناک او چې کله یو کس ګناه ته ګناه وایي شاید دته د توبې توفیق میلاو شي او چې کله یو کس چې دی نو هغه ګناه ته ګناه نه وایي نو هغه ته د توبې توفیق نه میلاوېږي ځکه دی ورته ګناه نه وایي نو دی به توبه څه وباسي نو دا ګناه داسې عام شوی دی چې څوک ورته ګناه هم نه وایي وایي پلانکې چې ګوري پلانکې چې دی د هغه سره موبایل دی پلانکې ستا لپاره پلانکې او پلانکې دلیل نه دی ستا لپاره قرآن او حدیث دلیل دی قرآن او حدیث کې کومه خبره راغلی هغه ستا لپاره دلیل چې دی نو هغه ګرځي ستا لپاره چې دی نو هغه نور خلک دلیل نه ګرځي نو اصل دلیل قرآن او حدیث اجماع قیاس وغیره دی یو بنده چې دی نو هغه د چا لپاره دلیل نه دی خو بهرحال
هم د هغې نتیجه ده چې نن په معاشره کې د چا عبادت طرف ته چې دی نو دهان او توجه نه ځي. نن که توجه ځي هغه ګناهونو طرف ته ځي، نن که توجه ځي هغه د غیر رسم و رواج ته ځي. ځکه په دغه موبایلو کې هغه د غیر رسم و رواج چې دی نو هغه ښودلی کېږي. نن ویلنټاین ډے چې دی نو هغه مناویږي، دا هم د هغې غیرو چې دی نو هغه رواج دی. نن چې دی نو هغه کرسمس مناویږي، دا هم د هغې انګریزانو چې دی نو هغه ایجاد دی. نن چې څومره چې دی نو هغه بنده چې دی نو هغه د پتنګ چې دی نو هغه د بسنت هغه کم رسم چې مناویږي. نن لاړ شي اسلام آباد لاهور کې وګوره کم بسنت هغه کم رسم چې مناویږي، کم پتنګان چې اوچتېږي هغه هم د غیرو هغه رسم دی. په هغې مخصوص تاریخ باندې کم پتنګونه اوچتولی کېږي، دا د غیرو رسم دی. یا نور داسې رسمونه دي، دا ټول د غیرو. دا نن په دې موبایل باندې چې دی نو هغه ښودلی کېږي. نن چې دی نو هغه مسلمان ته وګوره د خپل وضقته چې دی نو هغه د چا جوړ کړی دی. نن چې دی نو د خپل وضقته هغه د کافر جوړ کړی دی. دی بیا راپاسي وایي په دې کې ګناه نشته، وایي ځکه شریعت چې دی نو هغه ما ته لباس نه دی ښودلی. ولې تا ته نه دی ښودلی؟ شریعت تا ته نبي علیه السلام تا ته یو حدیث چې دی نو هغې ارشاد فرمایلی دی من تشبه بقوم فهو منهم. چا چې د قوم کم قوم چې دی نو هغه تشبه اختیار کا، چا چې د کم قوم هغه د هغې سره یو شانوالی وکړو هغه به هم په قیامت کې د هغوی سره هغه به هم د هغوی نه وګرځېد، په قیامت کې به د هغوی په سب کې راباسي. نو چې یو سړی نن د انګریز لباس اختیاروي، یو سړی نن د انګریز شکل صورت اختیاروي، نو د ده محبت هغه د انګریز سره دی، د ده شکل صورت د انګریز، د ده لباس د انګریز، نو د ده محبت د هغوی سره د تشبه اختیار کړ د هغو سره. نبی علیه السلام فرمایي من تشبه بقوم، چا چې د قوم کم قوم هغه تشبه اختیار کړه د هغوی سره یو شانوالی اختیار کړو فهو منهم، نه هغه د هغوی نه وګرځېد. بیا څنګه یو سړی وایي چې ما ته په اسلام کې لباس نه دی ښودلی شوی؟ ولې نه دی ښودلی شوی؟ د خیرو قوم چې دی نو هغه تشبه نه هغه منع شوې ده، خو دا هغه تشبه چې کوم ده شریعت کې چې دی نو د هغې نه منع راغلي. اوس تشبه داسې ده نو سړی وایي چې هلکه ګیره مه پرېږده. ولې؟ سیکانو سره تشبه راځي هغو ګیره پرېښود. نه نه دا دا شریعت چې دی نو هغه حکم دی که ورس ګیره پرېږدي دی. مونږ ته د شریعت چې دی نو دا حکم دی، پګړۍ مونږ ته د شریعت حکم دی، مونږ چې دی نو هغه دا د غیرو په عمل باندې نه پرېږدو. بهرحال بد نظري دا چې دی نو هغه د ګناهونو جړله ده. څلورم چې دی نو هغه لقمان حکیم صاحب هغه دا فرمایلی دي چې کله ته په یو مجلس کې ناستې ته د خپلې ژبې چې دی نو هغه حفاظت کوه چې ستا د ژبې نه هغه داسې خبره ونه وځي چې هغه تعالی سبا ورځې چې دی نو هغه وبال چې دی نو هغه وګرځي، سبا ورځې تا ته په هغې باندې سزا میلاویږي. نبی علیه السلام ابو موسی رضی الله تعالی عنه فرمایي وایي ما د نبی علیه السلام نه تپوس وکړو ایو المسلم افضلو، کم مسلمان د ټولو نه غوره دی؟ قال نبی علیه السلام فرمایل من سلم المسلمون من لسانه و یده، هغه مسلمان د ټولو نه غوره دی. من سلم المسلمون چې د هغه نه چې دی مسلمان هغه سالم پاتې شي، بچ پاتې شي، من لسانه د هغه د ژبې نه و یده د هغه د لاس نه. نو غوره مسلمان هغه دی چې د هغه د ژبې او د لاس نه چې دی نو بل مسلمان په امن کې وي. نبی علیه السلام فرمایي غوره مسلمان چې دی نو هغه دا دی. جحیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي نبی علیه السلام راغی تپوس کوي ایو الاعمال احب الی الله، د صحابو نه تپوس کوي چې کوم یو عمل الله پاک ته غوره دی؟ قال نو صحابي فرمایي فسکتو، نو صحابه چپ شول. قال نبی علیه السلام چې دی نو هغه جواب ورکو هو حفظ اللسان، د ټولو نه غوره عمل چې دی نو هغه د ژبې حفاظت چې دی نو د ټولو نه غوره عمل دی. بل حدیث کې راځي انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي انه لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم ابا ذر، نبی علیہ السلام د ابو ذر رضی الله تعالی عنہ سره ملاقات وشو. فقال يا ابا ذر الا ادلك على خصلتين، استاد دو صفاتونه دو کارونه داسې ونه خیم هما خفيفتان على الظهر چې هغه په ملا باندې چې دی نو هغه ډېر سپک دي، مطلب بوج نشته. واسقلهما في الميزان، او ډېر درانه دي د نیکۍ په تول کې چې کله کېښودلی شي بیا ډېر درانه وي. فقال بلا یا رسول الله، ابو ذر رضی الله تعالی عنہ او وخیر دی د الله رسوله. نبی علیہ السلام ورته وفرمایل علیک بحسن الخلق وطول الصمت، په تا باندې لازم دی ښایسته اخلاق وطول الصمت او اوږد چې دی نو هغه چپوالی یعنې چپ پاتې کېدل دا په ځان باندې لازم ونیسه، ښه اخلاق په ځان باندې لازم ونیسه، ځکه دا هغه عملونه دي چې دا اسقلهما فی المیزان دا چې دی نو د میزان په تله کې درانه دی او
پملا باندې چې دین هغه سپکتي مطلب سبوجي نشته صدرانه عمل نه دی پملا باندې چې وړي ګران کار نه دی دا اختیارول لیکن د میزان په تله کې چې دین د ډیر زیات وزن دی ثم قال یا نبی علیہ السلام فرمایل ما عمل ابن آدم هیڅ یو عمل فوالذي نفسي بيده نبی علیہ السلام فرمای زما دی په هغه ذات باندې قسم وي د کم ذات په قبضه کې چې زما ساده ما عمل الخلائق بمثلها د مخلوق هیڅ عمل چې دین هغه د دې برابر نه دی دا چپ پاتې کېدل نه دي دا یو لوی عبادت دی ځکه چې کله بنده خبرې کوي نو په دغه خبرو کې بزول خبرې دی کوي نو په بزول خبرو کې بده چې دین خامخا د چا غیبت کوي چغلی به د نه راځي دروغ به پکې د نه راځي قسمه قسم خبرې چې دی نو هغه مخې ته چې دی نو هغه راځي نو په هغې په وجه باندې چې دی نو هغه دی دا دغې چې دی نو هغه مرتکب ګرځي ځکه مالک رضی الله تعالی عنه فرمایي دی وایي ما ته دا خبر رسېدلې دی چې عیسی علیه السلام به فرمایل لا تکثروا الکلام بغیر ذکر الله ډیر خبرې چې دی نو هغه مه کوئ د الله پاک د ذکر نه علاوه د الله پاک ذکر ډېر کوئ د دې نه علاوه لا تکثروا الکلام ډېرې خبرې مه کوئ فتقسو قلوبکم ځکه ستاسو زړونه به چې دی نو هغه سخت شي ستاسو زړونه چې کله سخت شول نو فإن القلب القاسي سخت زړه چې دی دا الله پاک ته خوښ نه دی ولکن لا تعلمون لیکن تاسو ته پته نشته ولا تنظروا في ذنوب الناس او د خلکو په ګناهونو باندې نظر مه کوئ کأنکم ارباب گویا کې تاسو خدایان یئ د ځانه خدای مه جوړوه چې یو سړی ګناه کوي او ته ورته وایي چې هلکه پلان کې هغه دی ګناه کوي د هر سړي په ګناه باندې دې نظر وي داسې مه کوه هلته کې پېښور کې چې دی هغه کم کالونۍ کې زه اوسېږم هلته کې یو وړوکی جومات دی نو دا جومات والا عادت دا دی چې کله مونځ وشي سلام وګرځي نو دا مخې ته یو څو کسان ولاړي نو په خپله خو دم اکثر مونځونه قضا کېږي یا ناوخته راشي خو چې کم منزله وختي راغلي او چې کله سلام وګرځي نو داسې وګوري دې خلکو ته چې کم ناوخته راغلی دی بیا به سیدې سیدې بل طرف ته وګوري چې کم ناوخته راغلی بل ورته ګوري نو دی اوس د بل په ګناه باندې نظر کوي چې دی ولې ناوخته راغلی دی وخت ولې نه راته دی اوس د بل په ګناه باندې د نظر دی خپل ځان طرف ته د فکر نشته نو ولا تنظروا في ذنوبكم د خلکو په ګناهونو باندې نظر مه کوه کأنکم ارباب گویا کې تاسو خدایان یئ وانظروا في ذنوبكم په خپلو ګناهونو نظر وکئ کأنکم عبید گویا کې تاسو بندګان یئ نو هر سړي له پکار دی چې د بنده په شان سوچ کوي او د بنده سوچ دا وي چې په خپل ګناه باندې نه د نظر وي چې زما کم ګناه دی ماښام له دی چې دی هغه سملی دی سوچ کوي چې ثابته ورځ ما څنګه چې دی هغه تېره کړه زما نه څومره ګناهونه وشو ما څومره نیکۍ وکړې د نیکو باندې دی چې دی هغه د الله پاک شکر وباسي کم ګناهونه له ده نه شوي دی د الله پاک نه استغفار وغواړي آینده لپاره دی عزم وکړي چې سبا نه به دا ګناه زه نه کړو نو داسې سوچ کوئ کأنکم عبیدون گویا کې تاسو چې دی د الله پاک هغه بندګان یئ نو د ژبې حفاظت هغه اهم څیز دی ځکه ابي سعید خدري رضی الله تعالی عنه فرمایي کله چې یو بنده سحر کې فإن الأعضاء كلها تفكر اللسان نو د انسان دا ټول اعضاء چې دي هغه د ژبې ته هغه خبره کوي د ژبې په سوچ کې لاسونه د ژبې په سوچ کې خپې د ژبې په سوچ کې هر اندام د ژبې په سوچ کې ابو سعید خدري رضی الله تعالی عنه فرمایي بیا وایي فتقولو نو دا ټول اعضاء چې دي نو د ژبې ته وایي اتق الله فينا زمون په باره کې د الله پاک نه ویریږه فانما نحن بک ځکه زمونږ ټول بدن چې دی نو هغه ستا په اختیار کې دی فان استقمت استقمنا ای ژبې که ته چې دی نو هغه برابر پاتې شوې که تا چې دی نو په ځل خبرو نه هغه بچ پاتې شوې استقمنا نو موږ به بچ پاتې شو وان اعوججت اعوججنا او ای ژبې که ته کږه شوې نو موږ به چې دی نو هغه هم کاږه شو نو د ژبې د وجې نه چې کله ژبه غلطه استعمالیږي د ده چې دی نو هغه مقدر هغه جهنم وګرځېدو نو بیا چې دی نو ټول بدن چې دی نو د ده د وجې نه چې دی نو د ده سره په جهنم کې چې دی نو هغه سوځي ابو وائل رضی الله تعالی عنہ فرمایي عبدالله رضی الله تعالی عنہ انه ارتقى الصفا صفا ډېره ښې ته چې دی نو هغه وختو فاخذ بلسانه خپله ژبه چې دی نو هغه ونیوله ژبې ته خطاب کوي دا څوک دی عبدالله رضی الله تعالی عنہ دی هغه خپل ژبې ته خطاب کوي یا لسانو ای ژبې قل خیرا تغنم خبرې کوه خو د خیر خبرې کوه تغنم نو ته به چې دی نو هغه بچ پاتې کېږي په غنیمت کې بچ په پاتې کېږي واسکت عن شر
د شر د خبرو نه چپ پاتې شه، ځان وساته. تسلم نو ته به سالمه پاتې شې. من قبل ان تندم مخکې د دې نه چې ته پښیمانه شې په خپلو خبرو باندې. ځکه څوک چې ډېرې خبرې کوي دی همیشه پښیمانه شوی دی په خپلو خبرو باندې. نو دی خپلې ژبې ته خطاب کوي واسکت عن شر تسلم من قبل ان تندم. د شر د خبرو نه ځان وساته، د شر خبرې چې دی هغه مه کوه. تسلم ته به بچ پاتې شې من قبل ان تندم مخکې د دې نه چې ته پښیمانه شې. ثم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم اکثر خطأ ابن آدم في لسانه. دا غینه بعد ارشاد فرمایو چې ما د نبی علیه السلام نه اورېدلی دی د بنده اکثر ګناهونه چې دی نو هغه د ژبې د وجې نه. اکثر ګناهونه بنده چې کله ګناهګار کېږي اکثر ګناهونه چې دی نو هغه د ژبې د وجې نه کېږي. ژبه چې دی نو هغه کله چې په خیر کې استعمالیږي د ډېر ډېر فواید دي، لیکن کله چې د خیر کې نه استعمالیږي نو د دې شر چې دی نو هغه انتهایي سیوا دی. من صمت نجا، بل حدیث کې راځي څوک چې چپ پاتې شو نجا نو د چې دی نو هغه نجات بیا موندو. بل حدیث کې راځي عن أمة بنت الحكم الغفارية رضي الله تعالى عنها، دا صحابیه فرمائی قالت دا فرمائی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم. عجیبه حدیث تے، عجیبه حدیث تے. نبی علیہ السلام فرمائی ان الرجل لیدنو من الجنة، یو سړی چې دی نو هغه جنت ته نږدې شي حتی ما یکون بینه و بینها الا قید رمح. دومره دی جنت ته نږدې شي، دومره نیکۍ کوي جنت ته سم نږدې شي الا قید رمح، تر دې چې د داو د جنت په منځ کې د یو لیش فاصله پاتې شي، دومره دی جنت ته نږدې شي. نو به څومره په محنت دی نږدې شوی. بیا څه چل وکړي فیتکلم بالکلمة، دی یو خبره وکړي فیتباعد منها ابعد من صنعاء، نو دی د جنت نه دومره لرې شي په دې یوې خبره باندې. ابعد من صنعاء لکه څومره فاصله چې د مدینې را او د صنعا د دې انتهایی ډېره فاصله وه، څومره فاصله چې د دې په دې منځ کې د جنت دومره لرې چې دی نو هغه شي. اول څومره نږدې و د یو لیش په فاصله کې نږدې و، بیا څومره لرې شو د مدینې او د صنعا په منځ کې چې څومره فاصله ده دومره چې دی نو هغه د جنت نه چې دی نو هغه لرې شو. دا د څه په وجه باندې؟ دا هغه یوه خبره وه چې د وکړه د هغې په وجه باندې دی د جنت نه چې دی نو هغه لرې شو. ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي ان الرجل لیتکلم بالکلمة، یو سړی چې دی نو هغه یو خبره وکړي ما یتبین فیها، دته د هغې معلومات نه چې دا خبره زه کوم دا د ګناه ده که د ثواب ده، دا چې دی نو هغه رښتیا دي که دروغ دي، دته پوره معلومات د دې نه. ما يتبين فيها يزل بها في النار ابعد ما بين المشرق والمغرب، دا چې دی نو هغه په اور کې چې دی نو هغه ورته وغورځولی شي د دومره لرې نه، څومره چې دی نو د مشرق او مغرب فاصله د دومره لرې نه چې دی نو هغه دی ورته وغورځولی شي. بل حدیث کې فرمایي نبی علیه السلام فرمایي ان الرجل لیتکلم بالکلمة، یو سړی چې دی نو هغه یو خبره کوي یو سړی یو خبره کوي دی چې دی هغه من رضوان الله تعالی د الله پاک د رضامندۍ یو خبره کوي ما یلقي لها بالا، د ده په هغې باندې سفروانی یرفعه الله بها درجات فی الجنه، الله پاک د دغې یوې خبره په وجه باندې د ده درجې په جنت کې اوچتې کړي. وان الرجل لیتکلم بالکلمة، او یو سړی یو خبره وکړي من سخط الله تعالی د الله پاک د غصې نه، داسې خبرې چې الله پاک په هغې باندې غصه کېږي لا یلقي لها بالا، لیکن د دې بنده په دې باندې سفروانی چې ما داسې خبره لویه نه ده کړې. نو بیا څه چلو شي یهوی بها فی جهنم، نو دی جهنم ته چې دی نو هغه وغورځولی شي د دې خبره په وجه باندې. یوه خبره یې کړې ده خو جهنم ته وغورځولی شي. بل حدیث کې راځي وان الرجل لیقول الکلمة، یو سړی چې دی نو هغه یو خبره وکړي لا یقولها الا لیضحک بها المجلس، عام عادت اکثر د خلکو یو سړی خبره وکړي دا خبره یې دې له نه کړې خو دې له صرف کړې عام خبره نو دې له یې کړې لیضحک بها المجلس، چې دا خلک پې وخندي، دروغ خبره وکړي د ځانه یو خبره جوړه کړي د خلکو د خندا لپاره چې خلک پې وخاندي، د دې لپاره چې دی هغه یو خبره جوړه کړي. نو حدیث کې راځي یهوی بها ابعد بین السماء والارض، د ځمکې او د اسمان چې څومره فاصله ده دومره فاصله کې د جهنم ته چې دی نو هغه وغورځولی شي، دومره د لرې د جهنم ته چې دی نو هغه وغورځولی شي. یو خبره ده دا وکړه وان الرجل ليزل عن لسانه اشد مما يزل عن قدميه، یو سړی د خپل ژبې د وجې نه دومره په تیزۍ سره خویږي، دومره په تیزۍ سره دی د قدم د وجې نه چې دی نو هغه نه خویږي، دومره چې دی نو هغه دته نقصان رسي د ژبې د وجې نه. بل حدیث کې راځي انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي استشهد رجل منا یوم احد، د احد په ورځ باندې چې دی نو هغه یو کس شهید شو.
نو د احد په ورځ چې شهید کېږي خو صحابي دی که نه نو دی وایي فوجد د ده په ملا باندې په خېټه باندې چې دی نو هغه صخرة مربوطة من الجوع د ده په خېټه باندې یو ګټ تړلی شوی د ولږې د وجې نه دومره وږی و چې په خېټه یې ګټ تړلی و صحابي و شهید شو د احد په ورځ شهید شو نو مور یې راله فمسحت امه التراب عن وجهه د مخ نه وله خاورې چې دی نو هغه لرې کوي لاس پې وهې وقالت هنیئا لک یا بنیه او ای بچیه ستا دپاره دې مبارکي وي ستا دپاره دې خوشحالي وي الجنت د جنت یعنې ستا دپاره دې جنت چې دی نو هغه مبارک شي فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیه السلام ارشاد فرمایي ما یدریکا ولې ول د جنت ځای راورکوي ما یدریکا تا ته څه پته ده لعله کان یتکلم ما لا یعنیه شاید داسې خبرې کړي په زور خبرې کړي ویمنع ما لا یضره او داسې یو څیز یې منع کړی چې ده ته یې ضرر نه رسوو یعنې شوموالی کړی نو ولې د ده په باره کې داسې خبره کوي دا مطلب نه دی چې صحابي چې دی نو هغه ته جنتي مه وایه صحابه کرام د الله پاک محفوظ مخلوق دی الله پاک د هغې حفاظت کړی لیکن امت ته چې دی نو هغه امت ته تعلیم دی چې تاسو د فضول خبرو نه چې دی نو هغه ځان وساتئ ځان چې دی نو هغه د داسې څیزونو نه د شوموالي نه وساتئ چې تا ته ضرر نه رسوي بل دی ورکړه نو مطلب دا دی چې ځان د فضول خبرو نه هغه ځان ساتل پکار دی د لقمان حکیم صاحب څلورم نصیحت دا دی چې ځان د فضول خبرو نه هغه وساته او که خبرې کوې نو هغه د خیر کوه ذکر چې دی نو هغه کوه د الله پاک چې دی نو هغه یاد نه کوه الله پاک چې دی نو هغه یاد ساته لکه مخکې چې دی نو جملو کې د یاد کرسي چې دی نو هغه فضیلتونه راغلي که خامخا چې دی نو هغه ته سویل غواړي یاد کرسي وایه ځکه چې څوک د مانځه نه وروسته یو پې یاد کرسي ووایي د داود جهنم په منځ کې پرده صرف چې دی نو هغه مرګ دی دغه رنګې سورې اخلاص چې دی نو هغه څلور پېره ویلی شي د پوره قرآن مجید چې دی نو هغه ثواب میلاویږي د ماښام نه بعد سورې ملک چې دی نو هغه وویلی شي د عذاب قبر نه چې دی نو هغه حفاظت دی سحر چې دی څوک سورې یاسین ووایي ثابته ورځ چې دی نو الله پاک د ده چې دی هغه کارونه د هغه به پوره کوي نو څومره چې دی نو هغه نیکیانې دی لا اله الا الله ویلی شي نور څومره چې دی نو هغه ذکر چې دی نو هغه ویلی کېږي په هغې سره ده ته چې دی نو هغه نیکۍ ویلیږي د ده درجات چې دی نو هغه اوچتېږي دی به د فضول خبرو نه چې دی نو هغه منئ او که فضول خبرې کوي دی به یا غیبت کوي د غیبت مخکې چې دی نو هغه ځم بیان شوی یا به چغلي په هغې کې راځي یا به چې دی نو دروغ راځي یا به هسې چې دی نو هغه فضول خبرې راځي دا ټولې چې دی نو هغه لیکلی کېږي نو یو خبره داسې نه راځي چې هغه نه لیکلی کېږي یا به یې د ښی اوږې پرشته لیکي یا به یې د ګسې اوږې چې دی نو هغه پرشته لیکي نو مونږ چې دی نو هغه د خپلې ژبې داسې حفاظت وکړو چې مونږ یو خبره کوو نو چې هغه زمونږ د ښی اوږې پرشتې چې دی نو هغه ولیکي او د ګسې اوږې د پرشتو د لیکلو نه مونږ الله پاک وساتي الله پاک مونږ له دې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي